تاسو خو پوهیږئ چې پښتو فلمونو پښتانه تر دې حده وشرمول چې اوس د ټولو قومونو خلک پښتانو ته د قاتل، عیاش او جاهل په نظر ګوري. سلامونه نیکې هیلې. د مطلب شروع کېدو څخه مخکې زموږ د یوټیوب چینل پښتو ټاپ ټي وي د سره سبسکرایب ورسره خوا کې د ګونګړي نشان وهئ. پښتو فلمونو پښتانو تر ډېره حده وشرمول او د اوس د نورو قومونو خلک پښتانو ته د قاتل، عیاش او جاهل په نظر ګوري. دلته خبره د سلما شاه کوو چې د پښتونخوا مردان سیمې سره تعلق لري چې لومړی به یې په محلي ودونو کې ګډا کوله، اوس د پښتو فلمونو کې د یوې اداکارې په حیث کار کوي. سلما شاه په 2014 میلادي کال کې د پښتو فلمونو مشهور اداکار طارق شاه سره واده وکړ چې د اوسنیو ډرامو اداکار د ببرک شاه پلار دی. که څه هم طارق شاه یو زوړ سړی و، نو ورو ورو ترې د سلما شاه زړه هم تورېده. سلما شاه چې د پښتو فلمونو تر ټولو عیاشترینه ښځه هم بلل کېږي، چې څه موده مخکې یې خرابه ویډیو هم په سوشل میډیا کې خپره شوې وه. اوس هغه پرېږدو او په دې ته راځو چې څنګه یې پښتانه په پښتو فلمونو وشرمول. هغه داسې چې سلما شاه لومړی واده د ببرک شاه پلار سره وکړ. اوس دا یو کال کېږي چې د ببرک شاه سره یې واده کړی، چې دا بیخي د شرم او اسلام سره په ټکر کې خبره ده، ځکه چې لومړی واده د پلار سره چې د ببرک شاه مور وروسته بیا له پلار څخه جلا کېږي او زوی سره یې واده کوي، یعنې ببرک شاه سره یې واده کړی دی، چې داسې کار به یو کافر هم ونه کړي. زموږ له ویډیو څخه مطلب همدا دی چې دوی همداسې وشرمول شي چې دوی کله هم په دوبۍ او هم په قطر کې د شوګانو په نومونو باندې پروګرامونه کوي چې د پښتنو مسافرو له جیبه څخه د پیسو یې په اصلو ته یې چل جوړ دی.